زنور نه پوهیږم کوم کس خاین دی. په دې ښه پوره باور لرم او په دې هم باور لرم چې زه خاین نه یم. افسره، زر که اوس نو ماته ووایه قومندان تاسې ته خبر درکړه. نه هغه نه وه، موږ ته یو چا پټ خبر راکړه. خانو هغه څوک دی؟ څوک دی؟ څوک؟ خاول وی که آخر وی زده پیدا کفم. زده باید ووزم. چیرتا؟ حاکیب محکمه تا بیایی کسان می اخرمون پسی زم چی کما پی خرامان سنیشم. زده هم برسر ازم هم دلتا باتشم. لحقا سغبارا چی سراری که ونیسا که داشی چی سپایدا که اندیخ نمکوا اکی فارو مروش خورو. انشالله زو باید نوشتا خبر ورکم. دا هیس خکار ونشو هیس. قومندان صاحب، زه تاسو ته یو ښه خبر لرم. ووایه. شبنم له ګواښ کوونکي حالات نه ووته، له جدي مراقبت نه یې راوویسته. څه؟ رښتیا وایم قومندان صاحب، شبنم وژغورل شوه. ډېر ښه، ډېر ښه. هسه نه ته یې پسند که اوسه سمه ده، زه درځم. خدای دې ووهي، خدای دې ووهي. نه پوهېږم اوس څه وکړم. که حال ووایي زه ختمېږم، تباه کېږم. آغله شگولی، آغله لیلا راغله. ما هم ستا دوسی لیدله، بخیر آغله. خوش آله اوسه، مهربانی وکا کینا. لمن سره کار کولتا چمتویی؟ هم چمتویی، ما هم خوش آله یم. زمون لاره دیر سخته ده، پاسل کی اوس یو دیر بد وقت دی. ویده، امون خود سخته و رازه لپار روزل شویم. سلام علیکم. سلام علیکم. سیبو پاشا، تاسو دلته څه کوئ؟ عایشه ګلې، موږ خو همدلته کار کوو. له قومندان سره محکمې ته لاړ نه شوئ؟ نه، باید تللي وای. الله الله، ما ته خو یې هم داسې وویل. زموږ نمونه یې واخیستل. نمونه یې وانخیستل. داسې چې دنه قومندان نور څوک ځان سره بیولي، موږ ته یې خبر نه دی راکړی. ها، پیژنګل می مکوم. لیلا لمن سره کار کوي، د شبنم پر ځای راغلی ده. زموږ منځ ته په خیر راغلی. مبارک دی وي. ډیره مننه. آغلی فاطمې، هیله کوم آغلی لیلا ته ټول ځای مه وښیئ. ولې نه، مهرباني وکړه، مهرباني وکړه آغلی لیلا. ملګریا، دا جلې زما هیڅ مخه نه شوه. ما خو تاسو ته وویل. بلې، کاش چې په ځانمو دومره فشار نه وای راوړی. بلې عایشه ګل میرمنې، زه شبنم یم. شبنم خی، باور مې نه راځي ته ښه شوې. عایشه ګلې، زه غواړم تاسو ته یو څه ووایم. مهرباني وکړه اورم یې. زموږ په منځ کې یو خاین دی. څه؟ دلته څه خبره ده؟ ټلیفون یې له کومه کړ؟ راکه. نه، دا ښځه ناروغه ده، باید آرام وکړي. ټلیفون ورته تا ورکړه. ډېره شله شوه. ټلیفون دې واخله، د باندې ووځه. هیله کوم، نه کېږي. ته باید اوس آرام وکړي، په ټلیفون کې خبرې نشه کولای.
بلی شبنم بلی خیره دیت خبر ده زبای سندلاسه روختون تلاره شم من حمله تاثر لار شو نه تاسه ها کیف بسه لار شی سمده سمده کارلو سنگه دی ما بختانه کبالنه در دوایو مرتا وایی چه او سورز رخصت کنی سمرم چه لباسی پوره بیور سرم رسته کنی نوشو کواله لباده مرها یعنی مونگ نو پریک دین خدای دور سرم رسته بکی آمین آمین خانو ززم خدای لارشی خدای دی مالشه سیبو یو زل زنگ مرتا وواها ما زنگ وواها زواب دانکا سماده یوشه با لاشا خیر کی خیر کی خیر کی اے خیر کی وای سر میں سر میں وای سر میں داس دی آخر دا کار ده هم وکه کارلوسا او با گورو چل دین و روسته سکیگی بله بله ملگریه سلام علیکم گرانه ده چرده چه تلیفون ده زواب نور که ده پا هم ده زینو که یو زیکه یم واورای شگوله چه وی وی نده رازی یو چه رازی ده رخصت وکی سامه ده تاسی چه که وی کارلوس آکه فرورینی ولی تو ولی خبر نه داده سوای سوای من هم چم تو آلی نیسوله گروسه اوزو زهم درشم نه نه رو جنات لگار هم وکا منگیو کارتی آشو بیز در خبر در کبام لحق به کتاب نوم زناور نکم خبر شتا سوایی قربان دشم چه وای مادر تنه ویل سیبو خیر ده حق زناور پیدا کی اندیک نمکه و رو را نخده پم را سرم منگی پیدا کبام زخده ده مالشه و رو را دې به کتاب پوښتنه یې وکړه زر کوئ چې زو ملګرو زر کوئ زر کوئ زر کوئ عاکف ورور چې له مصیبت سره مخ شوی نو هغه به کتاب نوم زناور به هم همالته چیرته وي نو باید لاړ شم دې هلته وګوره زه یې لاړ شئ خیر کی خیر کی لاروانی زاو نبات کای تو سوچ مانی ہوئی دی بایدی توکتا زونکی ترا وا یا دازے وکا کمین دی ما پسی سوک دی زرکا والا سنمی خوش کن زرکا کار خورو لتا پارا غلی بی زرکا پوشم تلیوانی شوائی دلتا مڈی که گو زرکا والا سنمی خوش کن رازی واشیانو راشی دول راشی مخیطه دی پام کوا
ژوند دی اوسې. وروره سرزوري مه کوه، لاسونه مې خوشې کړه چې زه هم در سره مرسته وکړم. غلی شه، په خپل ځای کې د آرامه کښېنه. که زه خاین وای اوس وخته تښتېدلم. افسره، اوس به تر خانې شوی اوسي. پام کوه مخه کې د دا راوځي. له دې ځای نه باید ووځو. اوس پوه شوې، موږ باید زر خپلو کسانو ته خبر ورکړو چې راشي. زر کپه بلی. عایشه ګولې، عایشه ګولې، په موږ بریز وشو. چیرته یې؟ د محکمې په لاره کې یو. مرستې ته راشئ. زه بل ځای کې یم، ډېره لرې یم. نور کسان په لاره کې دي، هغوی ته خبر ورکوم. خو بیړه وکړه، د ډېر وخت لپاره یې زغملی نه شو. سمه ده، سمه ده. ته څه کوې؟ شبنم ښه شوې عاکفه، څنګ ته یې ځم چې پوه شم خاین څوک دی. سمه ده عاکفه، خیر دی، پام کوه. که زه له دې ځای نه روغ ووتلم، څنګ ته دې درځم. سمه ده، اندېښنه مه کوه، هغوی ته رسېږي. افسر ودریگا، افسر دادا پیدا میکړه. ملګریا څنګه یې؟ خبره بیخي خرابه شوه، شبنم نه ده مړه شوې. خو نو وی آشنا، ته په مصیبت کې اخته شوی یې. د څه شي مصیبت؟ هلته د استخباراتو کوم کس د نحشه ده. چیرته؟ یعنې څنګه؟ په سنګ کې دی، هغه هم تا ته ډېر نږدې. چړیات ما وایه، امکان نه لري. دا دی دلته دی. لاسته څنګه دی؟ گزاره کوم. دی واشانو سادات وویشته. هغه بل څنګه و؟ هغه هم ولګېده. ما پرېږده، زر کوه ته لاړ شه. ما پرېږده، داسې خبرې مه کوه. ما تر اوسه پورې هیڅوک په نیمه لاره کې نه دی پرېښی. که مړه کېږو یو ځای به مړه کېږو. ما وبخه، ته مې ګرم وګڼلې. سمه ده، سمه ده، اوس د دې خبرو وخت نه دی. اوس هم درې کسان پاتې. دلته یو، تا
ملګرو دلته یو. پاشا ته قدیر ته پام کوه، له څنګ نه لرې نه شي. زه باید روغتون ته د شګولې څنګ ته لاړ شم. دا خوشی ده. زه موټر وړم، تلیفون هم راکه. تلیفون تلیفون. سمه ده سمه ده، ته خپل کار وکه، صبر وکه. کتاب دې باید همدلاسه وتړو. دلدا ورسېده ملګرو، څوک چې روغ پاتې وي ځنګل ته دننه شي. هغوی دیکتي بالته ملګرو. ملګریه ته ولې راغلی؟ په مخابره کې مې غږ واورېده. سمه ته ښه یې؟ یوازې بې خوبه یم. ځنګل ته دننه شوه. زر کوئ زر کوئ زر کوئ زر کوئ زر کوئ. بې کتاب هم همالته دی. لږ صبر وکړه زناوره، زه به در ورسېږم. ډاډه یې ملګریه، دا خبره دې مهمه ده. څوک چې پیژنم نه یې پیژنم، حزینم نه یې پرېږدم، سرو نه یې پرېکوم. په نوم او جنسیت نه پوهېږم، یوازې یو کس دی. هغه څوک کېدلی شي؟ زموږ په اړه به څه پوهېږي؟ زه یې درته وایم، پوهېږي چې دا کې فضله له تا سره ده. زه دا کار وشو. ته دلته څه کوې؟ ها زر کوه دې خوا ته راشه، راشه. صاحب دې خلاص کړی؟ نه خلاصه پاتې وه، بد نه ولمې. دا خبر بیا نه ارشاد بابا ته وکړه. عائشہ ګولے، ته ولې د شبنم په څنګ کې نه یې؟ قومندان صاحب راته، زه د هغه مخې ته راووتم. قومندان صاحب هغه هم راځي؟ تر اوسه نه دی راغلی، زه هم د اوس راووتم. سمه ده، کله چې راغی خبر راکړه. سمه ده. خدای دې تا ووهي، تر اوسه نه ده مرداره شوې. خاینه ته خاتمه شوې. خدای دې خیر کې کلی نشته. څه خبره ده؟ زمون په منځ کې کوم کس خاين دی؟ د سیف کلی اخیستې ده. خدای دې ووهي. پاشا عاطفه ته یې؟ زه په روغتون کې یم. سمه ده. او ډېر ښه وشول، په دې معنا چې هغوی در رسېدلي. یوه شیبه دننه څوک دی بابا؟ آرام اوسه.
مسله دې وغورځوه. یوه شېبه، تاسو غلط پوه شوي یئ. زه هر څه ویلی شم. خوله دې خلاصه نه کړې. زه به داسې ځورونه درکړم چې ته یې فکر هم نشې کولی. مرداره شا. خدای دې تا ووهي. مرداره شا. پام کوه، دا سړی مې نه بخښي. بخښنه غواړم. عایشه ګله مرسته وکړه. د شبنم حالت خراب دی، زر ډاکټر راوغواړه. لاسونه دې پورته کړه. عایشه ګله، ته څه کوې؟ ومې ویل لاسونه دې پورته کړه. نشته، هیڅ هم ورسره نشته. ولې بالا ما سره وي؟ ګوره بابا، له دې کوټې نه غږ راته. کله چې سر مې وړاندې کړه ومې لیدل د بې شرف صاحب خلاصه وه. ومې ویل څه کوې؟ ما ته وسله ونیوله. مهرحال، دا وتړه. ګوره بابا، په والا چې زه رښتیا وایم، د بې شرف صاحب خلاصه وه چې زه پرې راغلم. دا ژوندی دی، زر یو امبولانس راوغواړه. دعا وکړه چې ژوندی پاتې شي. که دا سړی مړ شو جانسو، ته هم مړ کېږي. که ژوندی پاتې شي او ووایه چې ته خاینې جانسو، نو بیا هم مړ کېږي. دعا وکړه چې ژوندی پاتې شي. کېدای شي چې هغه وخت کوم فرصت ولرې. عایشه ګلې، ګوره همدومره چټیات بس دي. وړاندې مه راځه، شاته لاړ شه. لاسونه دې پورته کړه. نور هیڅ هم نه غواړم. هیله کوم قومندان صاحب، هم مجبوره وي چې څه وکړم. قومندان صاحب، عایشه ګل میرمنې. عایشه ګل میرمنې، وایم چې وسله دې ښکته کړه. حسنه، آرام اوسه. زر کوئ خپلې وسلې مو ښکته کړئ. سماده ودرېدل. کارلوسا، فرصت دی چې لټوه. دا دې پیدا شو مخکې له دې نه چې وتښتې. وی بلی ملګریه، په دومره سړی باید مړ نه شي. خو صبر وکړه. مرکو ګرانه، بیړه وکړه. ستا پته مې زر کوې ولا. سماده، مرسته وکړه. یا داس وکړه. تخته زر کوي.
هیله کوم مامو مجبوروئ. حسنه، په ځینو خبرو ته نه پوهیږي. عایشه ګل، هیله کوم تر دریو پورې شمارم، بیا چې هر څه کېږي مسؤلیت به یې ستا په غاړه وي. حسنه، ښکاره چې ډېر ورخطا یې. وسله دې راکه راکه. عاکفه خیرت دی قومندانه، ډېر حیران شوې چې زه ژوندی یم. ګورئ، دلته کومه غلط فهمي شوې ده، خپلې وسلې مو ښکته کړئ. په دې نه پوهېږم، خو دلته یو خاین شته، هغه دې غلی شي. دې خواته لاړ شه، جلا کېږو. ودرېږه. هغه ځناور چېرته لاړه؟ بالته هله راځه. بله، کوم ځای نه شوې؟ آخر حمزه او ته یوازې پاتې شو. ها رازا، بالته راسا، دی خواته ورورا، دی خواته. هغه کومې خواته ورک شو؟ زناور دی خواته وتښتېده. اوس که زما ملګري تا وویني په اسانۍ به مړ شي، خو نه، زه غواړم چې تا ته څو ورځې زوره ونه درکم. پیدا مو نه که؟ نه، تا ونه لیده؟ نه. الله الله، هغه بیا له موږ نه وتښتېده. ملګرو مو ودرېږئ، هغه زناور همدلته چېرته دی لټوې. ډیر کار لرم زناوره. پاپا عاکف پسې محکمې ته تللې. تللم، خو په لاره کې خبر شوم چې شبنم ښه شوې. ومې غوښتل چې راشم وګورم. کوټې ته چې دننه شوم بېهوشه شوه. مرسته مې کوله چې ته راغلې، ما ته دې وسله ونیوله. ژوندی ده، اوس هم ژوندی ده. ګوره، که په دې څه وشول نو مسؤلیت به یې ستا په غاړه وي. عایشه ګلې،
ډاکټر ته حق ورای شي دوه وکه چمړه نشي کمړه شوه هیڅ فرصت نه لري زه به هم داده سیړنې لاندې ونیسم ته څوک چې ما د سیړنې لاندې نیسي زه ستا ژوند تبا کوم عاقفه دا چې څوک د چا ژوند تبا کوي اوبه ګورو قومندان صاحب ولی ختم شوی دا خوی لا پایل دای بازه ما گوا بازه ما گوا پایل دای بازه ما گوا با گوا ناته بازه ما گوا بازه وازی ځان خوان نه کوي ها ته جدي آیا کم اقلا زله تاسو را ټوکی کوم ها شکه دل نشتا دل تبستا ډېرې شپې ډېرې ورځې تیرې شي دا خو یې لا پایل دی داسې نشي خلاصېدلی خیر ده بسر می والا بسر می والا و می وجنه خیر ده تا هنداسی وکرل ها زربا بایا زتا داسی و وجنم چه دته په بهانځ کې با ستا مړی به د درس په توګه ولولي ځناوره بابا دا جلۍ زموږ په منځ کې یوه خیانه ده زموږ کس نه دی دې جلۍ هڅه کوله چې صیف خلاص کړي بابا دا دروغ وایي بابا د خیانت پر مهال ونیول شو ځکه په ما تور لګوي غلی شل یا ته زمونږ لپاره توپیر نه کوي لتا سه دواړو نه یو کس خاين دی دا خبره ماته مهمه ده
ډیر به خپه شم جان سو، باور می وکو خپل ځان سره می وساتلی. نشد بابا، قسم کوم. قسم کول نه غواړم، قسم کول نه غواړم جان سو. زر کا حال وایا، از خاینه نه یم بابا. زه قسم نه غواړم جان سو، قسم کوم چې ما نه دی کړی بابا، هغه کړی. هغه کړی بابا، خاینه هغه دی. ته په دې اړه څه وایې؟ دروغ وایې بابا. بابا ته په دې بشره باور کوې؟ ها، زما لپاره صداقت مهم دی جانسو. صداقت زه باید غواړم، باید پوه شوې. دې راکم تا تا خایم اراده کوم. تا خلې معنی شوایې؟ نه، ټول ځای به په وینو شي. ډیر پورته دی څنګه؟ وای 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 وای، ښه شی دا دی دا ښه کار کوي. زه درته یو څه ووایم، له دننه په ډېرو کارونو کې ګټه اخیستل کېږي.